बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। खदर मनो द इडाबडेशन सेसेक्स के वो स द कार दर तक कवम बल्कि द सेसेक्स आओ द इडाबडेशन थ्री पदे के फर्क नस्ता चे यो बयान ज जोड़वल वाड़म अगर पे उदाश तरतीब बांधी चे लकदा बाजे रेडियो गान की चे नात आओ बयान यार नात शुरू हुई बयान और सोका सोका और सर शुरू हुई बयान वो दरीर गान नात शुरू द मुर्संग दस कवलेसु د ویډیو پر لور باندې ورځو کچیر تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړی نه وي سبسکرایب کړئ در سره او په څنګ کې د رنگولي علامت ووهی چې زموږ ټولې ویډیوګانې چې موږ اپلوډ کوو و یوټیوب ته هغه در تاسو پورې در ورسیږي په ښه چټکۍ سره نو قدرمنو اوس ورځو د ویډیو پر طرف باندې دا مې راخلاص کړئ په دې کې به اوس یو نعت او یو بیان را پورته کړم دا بیان دی دا نعت دلته به راسم دی مولټي ټریکت مولټي ټریک ووایي اوکې یس دا ځای رالی په دې کې به په دا اوله خانه کې بیان کښېږدم په دا دویمه خانه کې به نعت کښېږدم دا نعت به پای ته ورسوم یو وار مثال دونه نعت ورسره ایله کوم اوله پله دا نشان به ولګو دا لږ سره لیرې کړه دا ریکارډ دلته یې پرې کوو دا ریکارډ پر دا ځای باندې به داسې سلیکټ ولګوې په کیبورډ کې ډیلیټ بټن دا ولګېده او وروسته دا بیا سره نږدې کوو دا به لوړ ور پورته کړو دلته به یې کښېږدو بیان شولو بیا د بیان څخه د مخه اوس نعت شولو دا د بیان څخه د مخه دا نعت شو دا بیان شولو اوس په دې کې دا یې بیا سره لیرې کوو پر دې ځای ولګوئ دا مختصره وینا ده دا سره لیرې کړه دا مې دلته د کوچنۍ سلیکټ ولګوئ دا به دلته پرې کړم ډیلیټ دا پرې شو او اوس موږ دلته دا نعت هم پرې کوو دا به پر دې ځای بیا پرې کړم داسې پرې شو سره نږدې کړه نو اوس موږ څونه قدر نعت باید دلته ور چې څونه نعت ورکوو په هغه ځای باندې بیا پرې کړو داسې اوس دونه نعت ورکوو دا به پر دې ځای باندې بیا لږ سره لیرې کړو دا پرې کول یې تاسو ته ښکاره شي دا سلیکټ ولګوم کوچنی پر دا کښته خوا باندې ډیلیټ دا سره پرې شو بیرته سره نږدې کړه چې نږدې شولو اوس به دا دی لږ کش کړه دا بیان دغه نعت ټوټه ور پورته کړه دا ځای ته دا بیان دلته ورته کښېږده اوس یو ځای پاتې شولو لکه د دې نعت آواز چې در بیان سره کښته راسي د دې نعت آواز په دې ځای کې دی دا دی دا به کښته کې دا به کښته کې هغه نو هلته اندازه تا ته معلومېږي بیا چې څونه اندازه یې ته کښته کول غواړي پر دې ځای باندې بیا دی لږ دغه ورکوم هغه طریقه یې ټوله هغه طریقه ده خو صرف د دې بیان سره دا ورکوم دا ځای به داسې پرې کړم ډیلیټ او دلته دا کښته خوا ته به راسي نو بیا څونه قدر موږ پرې کول غواړو بیا به دا سره لیرې کړې
طریقه هغه طریقه ده، صرف پرې بیا سره نږدې کړه. په دې ځای کې څومره نعت ورلوېدل غواړي، مثال دونه دغه نعت وراچو دونه اندازه. اوس دا به رامخته کړو، اوس پر دا ځای باندې به بیا دا نعت پرې کړو، سره لیرې کړه، پر دا ځای نعت پرې کړه، ډیلیټ، سره نږدې کړه بیرته. دا به راواخلې دا نښان ور پورته کړه، دلته یې پر دا ځای کښېږده. اوس به د دغه څخه وروسته دا به بیا پر دې ځای باندې پرې کړو دغه لاندې والا نعت، لږ به سره لیرې کړو، ډیلیټ. اوس په دې باندې دا ور پورته کړه بیرته. هغه نور رقم چې ته کوې نور بیا مشکل نه لري، دغه یې طریقه ده. دا سره نږدې کړه، دا به دلته داسې کې سلیکټ، د ټولو به سلیکټ کې، او په کیبورډ کې کنټرول اے بټن باندې هم سلیکټېږي. دلته به راسې فایل څه چې رالی دلته پر دا اکسپورټ باندې، دلته چې پر اکسپورټ باندې رالی دلته به راسې، دا به ووایه چې دې ووایي دا اوکې شولو. اوس دا بیان دا دی لاندې ولګېدی، ډبل کلیک پر ولګه او دلته به راسې. دلته چې رالی اوس یې سیو کړه، داسې سیو کړه لکه نور نعتونه چې ته سیو کوې پر هغه طریقه باندې سیو کړه. راسه دلته سیو از، دلته خپل نوم ورکړه، دا دې ما نوم ورکړي، دا به راخلاص کړم، ایم پي تري به کړم، او د کمپیوټر پر مخ به درته کښېږدم چې بیا ورک نه شي. دا یې سیو، اوکې. اوس دا سیو سو، دا سبق هم پر دغه اندازه باندې دلته به راسو، دا به پلا وګورو چې ایا دا سیو سوی دی که نه. دا دی سیو سوی دی، ډبل کلیک ولګوو، بالکل برابر دی. او پاتې سلو نور سبقان به انشاءالله په وخت په وخت سره جوړوو او تاسو ته به اپلوډ کوو. او زموږ چینل مو هیر نه سي، سبسکرایب یې کړئ او په څنګ کې د ژنګولي علامت ورسره ووهئ.